وزیر اعلی علی امین گنڈاپور په مشارکې پښتونخوا هاوس اسلام آباد کې د صوبایي کابینې اجلاس په 45 نکاتي ایجنډا غور اجلاس دوران د صوبې امن او امان صورتحال جایزه اخیستل شوې او اهمې فیصلې شوې دي. ټانک او لکی مروت کې د پولیسو تعداد سیوا کولو لپاره 500 سیوا نوي پوسټونو منظوري ورکړل شوې ده. امن بحال ساتلو لپاره پولیس لا لس نور بکترمن ګاډي د اغستو او د ترهګرۍ د کیسرو د پیروي کولو لپاره خیبر پختونخوا سی ټی ډی کې 14 پراسیکیوټر تعیناتو فیصله هم شوې ده. وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې اپیکس کمیټي مهمه غونډه کوټه کې شوې ده. اجلاس کې د بلوچستان سکیورټي صورتحال جاج اخیستل شوې. وزیر اعظم ویلي چې شریکو کوششونو سره به بلوچستان کې ترهګري ختمولی شي. په 26 اگست ډیره افسوسناک پیښه رامخته شوې ده. بلوچستان د ملک یوه ښکلې صوبه ده. د صوبې په ترقیه کې رافی خندان به لرې کولی شي. وزیر اعظم دا هم ویلي دي چې د آرمی چیف په لیډرشپ کې به ټول ملک نه ترهګري ختمولی شي. اجلاس کې دفاع وزیر، داخله وزیر، آرمی چیف، بلوچستان وزیر اعلی او نورو چارواکو ګډون کړی دی. د سوات بڼ پولیس چوکی باندې شرخو حمله کې شهید شوی پولیس کانسټیبل رحمان الله جنازه جاوید اقبال شهید پولیس لائن کې ادا شوی ده. جنازه کې د ملکن ډیویژن ڈی آئی جی علی خان، ڈی پی او په شمول پولیس افسرانو شرکت کړی. بلخوا ڈی آئی جی د پیښې د ځای معاینه هم کړی ده. بلخوا ځایي خلکو پولیس چوکی باندې حملې خلاف سخت احتجاج کړی دی. دوی ویلي دي چې سوات کې قصدن حالات خرابول کېږي، بدامنی به چرې برداشت نه کړی شي. د ډیره اسماعیل خان کولاچه سیمینا نامعلومه ترهګرو درې رونه تختولی دي. تختولی شوي کسانو کې لیفټنل کرنل خالد، د کنټرولمنت بورډ اسسټنټ کمشنر او د نادرا افسر شامل دي. ذرای وایي چې درې واړه کسان د خپل پلار د لاسنیوي مراسمو لپاره یو جومات کې ناست وو چې وسلوالو تختولی دي. پولیسو د پیښې اف آی آر درج کړی او د دوی بازجابۍ لپاره کوششونه شروع کړي دي. د بلوچستان ضلع بارکان نه بے درکه شوی د هم نیوز صحافی حیات کیتران کوهلو پریس کلب ته رسیدلی. د هغه ورور حفیظ الله کیتران تصدیق کړی دی چې حیات کیتران خیریت سره دی. حیات کیتران 13 ورځ بے درکه شوی وو او هغه بازجابۍ لپاره خبرنگارانو مظاهره هم کړې وه. خارجه وزارت ترجمان ممتاز زهرا بلوچ ویلي دي چې حکومت د کلدم جی ڈی پی سره د هیڅ قسمه مذاکرات او منصوبه نه لري. د پاکستان خلاف د افغانستان خوره استعمالدو معامله مو سو وارې د طالبانو حکومت سره پورته کړې ده او د ترهګرۍ انټلیجنس معلوماتو مهم ورکړي دي. باید چې طالبان پاکستان کې بدامنۍ پیښو کې ککړ کسانو خلاف کاروایی وکړي. چی پسیح الدین پیترت ویلی دی چې د پاکستان کلدم تنظیمونه په افغانستان کې هیڅ ټکانه نه لري او نه دا خوره د پاکستان خلاف استعمالیږي. کابل کې پریس کانفرنس ته وینا په وخت پسیح الدین ویلی دی چې پاکستان د خپل سکیورټی کوتاهي او کمزوري الزامات په افغانستان لګوي. ولی تر دې دمه پاکستان حکومت افغانستان کې د کلدم جی ٹی پی ټکانو په حواله هیڅ قسمه ثبوت مونږ له نه دی راکړی. خیبر پختونخوا حکومت د 9 مئی واقعاتو انکوائری کمیشن لپاره په هور های کورټا دوباره خط لیکلو فیصله کړې ده. وزیر قانون ابتاب عالم وایي چې د دې معاملو جوډیشل انکوائری په حواله به دوباره های کورټا خط لیکو. اولنی خط کې لګول شوي اعتراضات لرې کړی شوي دي. د انکوائری کمیشن لپاره دوباره خط لیکلو منظوري به وزیر اعلی علی امین گنڈاپور ورکوي. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ویلی دی چې د فیض حمید کیس به کوم ځای چلیږي دا زمونږ اختیار کې نه دی
البته که ضرورت شو نو د باندې پی ټی آی کیس پوځي عدالت ته لیګلو فیصله به پنجاب حکومت کوي. وزیر قانون دا هم ویلي دي چې د چیف جسټس مدت ملازمت کی توسیع په اړه قانون سازی کولو هیڅ تجویز زیر غور نه دی او نه دی لړکې د آئینی ترمیم کولو څه قسمه فیصله شوې ده. الیکشن کمیشن کی د جے یو آئی پی ڈلے انٹرا پارٹی انتخاباتو کی سماعت ممبر سن نثار دورانی مشرہ کی سلور کسی دا بینچ سماعت کرے سماعت دوران دا خیبر پختونخوا الیکشن کمیشن ممبر ویلی دی چے انٹرا پارٹی انتخاباتو وقت تیرے دو نفس با دا سیاسی پارٹی تنظیمی ڈانچہ ہم ختم چی دا دے پا جواب کی دا جے یو آئی وکیل ویلی دی چی دا صبح پا ستا انٹرا پارٹی انتخابات روان دی دا ہاگے نفس با پا وپاکی ستا دغا انتخاب کی گی باید چے الیکشن کمیشن دے جے یو آئی لوقت ورکڑی دا کیس نور سمات اتل لسم ستمبر پورے زنڈولے شوے دے. عوامی نیشنل پارٹی لپاره لوی دچکا د پارٹی سینئر غړی غلام احمد بلور د سیاست پرېښودو اعلان کړی دی. غلام بلور وایي چې هغه د ځینې قوتونو په معیار پوره نه دی ختلی او هم دغه وجه ده چې مسلسل څلور ځله انتخاباتو کې د شکست سره مخ شوی دی. غلام احمد بلور د پېښور نه اسلام آباد ته مستقل شفټ کېدو اعلان هم کړی دی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری ویلی دی چې د بجلی بل راتلو سره اولس ته کرنٹ لگی د گرانے اثر په بجلی بلونو زیات پریوتے دی. ولی سندھ حکومت غواړي چې په دې برخه کې عوام ته ریلیف ورکړي. کراچی کې غریبانو ته مفت سولر سسٹم ورکولو دستوري ته خطاب کې بلاول بھٹو ویلی دی چې دا وخت د بجلی په مت کې ریلیف ورکول د ټولو مهم ضرورت دی او دې لپاره سندھ حکومت منصوبہ تیار کرے دا دغه منصوبے لاندې با غریب کورنو تا سولر سسٹم ورکولی شي. صدر مملکت آصف علی زرداری کامی تیرو او گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم تا ہلالی امتیاز ورکڑے دے. ارشد ندیم تا دا ہلالی امتیاز ورکولو دستورا ایوان صدر اسلام آباد کی شوے کامی ہیرو ارشد ندیم تا دغا علا ایوارڈ پیرس اولمپکس کے پاکستان لپارا گولڈ میڈل گٹلو باندی ورکڑے شوے دے. سرخار اسلام آباد خیبر پختونخوا او د آزاد کشمیر مختلف علاقو کې د زلزلې جھٹکې محسوس شوی دي. په ری ایکچر سکیل د زلزلې شدت 15.4 د زلزلې مرکز د افغانستان او تاجکستان سرحدي سیمه کوهوا هندوکش کې 215 کیلومتره ځمکې دننه و. فلسطینیانو خلاف اسرائیلی جاهریت جاری. دیر البلا سیمه کې یو سکول کې فنه اغستون دی فلسطینیانو باندې حمله کې اته تنا شهید شوی دی. د مغربي کناره مختلف سیمو باندې فوجي اپریشن دوران هم 12 فلسطینیان شهیدان شوی دی. بلخوا ورلد فوډ پروګرام د عملې په ټیمونو او گاډو اسرائیلي حملو نه پس غزه ته د دې ادارې د عملې تګ راتګ د ودرولو اعلان کړی دی. آئی سی سی دا ٹیسٹ پلیئرز رینکنگ جاری کرده دی. نوی رینکنگ مطابق دا انگلینڈ کرکٹ ٹیم لوب غاڑی جو روٹ پا اولینی او دا نیوزیلینڈ کین ویلیسم پا دویم نمبر برقرار دی. بلخوا دا پاکستانی لوب غاڑی بابر اعظم شپک درجی تنزیل سر دا دریم نا نهم نمبر تا تلی دی. ویکٹ کیپر محمد رزوان و درجی ترکی کرده دا داوخ رزوان او استریلوی لوب غاڑی عثمان خواجہ دا برابر پوائنٹس لوجی پا لسم او یو لسم نمبر موجود دی. او سرخار اسلام آباد او خیبر پختونخوا مختلف برخو کې باران ورېدلې دی چې ورسره موسم نور هم خوشګوار شوی دی. کشمیر گلگت بلتستان پنجاب او بلوچستان مختلف برخو کې هم باران شوی دی. محکمه موسمیات د بارانونو اوسنۍ لړۍ تر 1 اگست پورې جاری پاتې کېدو پیشنګوئی کړې ده. بلخوا پی ڈی ایم خیبر پختونخوا کې د لینډ سلایډنګ او ممکنه نورو حادثاتو په وړاندې چمتو اوسېدو هدایت کړی دی.